پر کلو او خارونو للمر لویدو سره څراغونه لګیږي او دا څراغونه ورځ تر بلې لا ډېر رڼه وي. دا عکسونه د ناسا یوې کمرې اخیستې دي او ښیي چې زموږ د ځمکې لا ډېره برخه اوس په مصنوعي څراغونو پوښلې ده. د هند په ګډون مخ پر ودې هیوادونو کې رڼا بیخي په ډېرې چټکۍ زیاتیږي. دا عکس د 2012 کال دی او دا د 2016. څیړونکو وړاندوینه کړې وه چې ډېر پرمختللي هیوادونه به د وخت په تیریدو تیاره شي ځکه د څراغونو خپل ډول بدلوي. ډېری به وایي ایل ای ډي ګروپان کاروي، خو هغه کار لا نه دی شوی. په بریتانیا او د اروپا په نورو هیوادونو کې په ښارونو کې رڼا نوره هم ډېره شوې ده ځکه له کورونو د باندې څراغونه ډېر شوي دي. د شپې څراغونه زموږ خوب ګډوډوي. په چاپېریال کې هم د ځینو ژوو لکه پتنګانو ژوند ته ښه نه دی. ویل کېږي د شپې څراغونه حتی زموږ د ځمکې پر وخت هم اغېز کوي. پر ځمکه د ګلانو راشنه کېدو او مرغیو د سفر پر وخت هم اغېز لري. ساینسپوهان وایي دا ډول انځورونه د دې ثبوت دی چې موږ د خپلې شپې طبیعي رڼا له لاسه ورکوو.